نوخار کې هم اولسته د سرګاری اوړو تر لاسه کول کې سخت مشکلات دي. کای خو نارینا مفت اوړو لپاره په قطارونو کې ولاړ دي، نو د سره ګنډش مری کې زنانه هم د اوړو په دغه پوینټونو په انتظار کې وي چې ورته مفت اوړه ملاوي شي. د لس کیلو اوړو لپاره د غریب اولس حالت خراب شي وي. زنانه نارینه په یو قطار کې د اوړو په انتظار مجبور دي. دوی غوښتنه کړې ده چې حکومت دې د روژې په میاشت کې د روژه دارو سره داسې قسمه زیاتې نه کوي، هغې ترې په باعزته طریقه اوړه ورکړي. ترجمة